ګورې د نړیوالو فشارونو یا د افغانستان سرمایه چې په ډېر ظالمانه ډول کنګل شوې ده، ګورې دا د ملت حق ده، دا د ملت سرمایه ده. امریکا په هیڅ نړیوال قانون مظاهره چې کله کېږي د مظاهرو دپاره خو موږ په هیواد کې قانون لرو، تیرې ادارې هم یو قانون درلود. کله چې مظاهره کېږي په ټولو متمدنو هیوادونو کې، پرمختللو هیوادونو کې د رسنیو د مظاهرو دپاره یو چوکاټ شته، د لاریونونو دپاره یو چوکاټ شته. موږ هم د لاریونونو دپاره یو چوکاټ لرو. لاریون چې کله پیلېږي پایلې باید معلوم وي، د لاریون ایجنډا معلوم وي، د لاریون شعارونه معلوم وي، د لاریون کوونکي معلوم وي، څوک لاریون باید د امنیتي ځواکونو سره ټولو زیاته مهم اجازه باید اجازه خو د امنیتي ځواکونو سره باید په همغږۍ لاریون ترسره شي، هغوی امنیت وساتي. که خدای نه خواسته کومه پېښه رامنځته کېږي، د لاریون مشران پړه په غاړه لري. اوس که چېرته یو لاریون خود سرانه پرته له همغږۍ، پرته له پایلو پای، پرته له شعار، پرته له ایجنډا ترسره کېږي، یو څوک راوځي، یعنی په هیڅ حتی په امریکا کې څوک نشي کولی چې بس صادر دې راو په مټ واچوي راودي وځي او لاریون دې پیل کړي. هلته هم یو قانون شته. نو که چېرته کوم لاریون پرته له مسؤولینو سره په همغږۍ ترسره کېږي، یو څوک راوځي، شرارت جوړوي، بغاوت جوړوي، اشوف جوړوي، نو دا یو جرم ده طبعا، غیر قانونی عمل ده. اوس دې غیر قانونی عمل ته که چېرته یو څوک کوریج ورکوي، دا پخپله غیر قانونی عمل ده. دا هم باید ورشي، یو خبرنګار د غیر قانونی مظاهرې راپور راخلي، کوریج ورکوي، دا پخپله غیر قانونی عمل ده، دا باید ترسره نه شي. اوس که یو څوک استدلال کوي چې جرم ته خو موږ هغه کوو په رسنیو کې، یو جرم کېږي موږ راپور جوړوو، نو موږ وایو چې جرم ګورئ دوه قسمه ده. یو هغه جرم ده چې جرم ترسره شوی ده، د جرم نوعیت کیفیت څرګندېږي او محتوا یې څرګندېږي. یو هغه جرم ده چې د جرم ته کوریج ورکول په خپله جرم ده او د جرم د نور خورېدو سبب ګرځي، دا بیا جرم ده. دغه اړخ هم په خپل ځای معقول دی، باید د غیر قانوني اعمالو مخه ونیول شي په خپل برخه کې. خو زه وایم چې ځینې داسې شیان دي چې هغې ته که موږ تشیه ورکوو، هغې ته نشروو یې، دا په خپله هغه د غیر قانوني عمل ته نوره هوا ورکول دي. او په شریعت کې هم دا شی ناروا ده. حتی په نورو هیوادونو کې هم دغه کار کوم غیر قانوني داسې، حتی د کابل په تېرې اداره کې ډېر داسې شیان وو چې حکومت د په رسنیو باندې کلک بندیز لګولی وو، کلک پابندي وه چې دا شیان باید دوی نشر نه کړي، ځکه د دوی په باور دا د هغې جرایمو سره کومک کول وو، د هغوی په نوره پراخېدو کې، د هغوی سره په هغوی ته په هوا ورکولو کې. قرآن کې الله تعالی فرمایي ان الذین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. الله تعالى فرمایي چې هغه خلک چې تشيع دي فاحشه کوي، یو بد عمل ده، یو ناروا جایز عمل ده، فاحش عمل ده، هغه تشيعوي نشروي په خلکو کې. اوس دغه عمل خو په خپل ناروا ده، په خپل ذات کې، خو د دې تشيع هم ناروا ده، په خلکو کې خپرول هم ناروا دي، دغه یو بد عمل ده. نو زه وایم چې که چېرته رسنۍ د ځینې غیر قانوني اعمالو ته کوریج ورنه کړي، ځینې غیر قانوني تظاهرات لاریونونه راوځي، هغې ته کوریج ورنه کړي، دا به ډېره ښه وي. یعنې دا د غږ چې کوم راپورته کېږي، د حق د غوښتلو غږ، دا خو که چېرته د موږ نه تاسې پوښتنه ونه کوئ، هم دا ستاسې حق ده چې حق غږ راپورته کړئ. خو ستونزه بل ځای کې ده. ستونزه دا ده چې دغه غږ چې راپورته کېږي، دا د قانوني لارې راپورته شي. که همدا غږ د یو اشوبګرۍ، د یو بغاوت په عنوان راپورته کېږي، دا خو بیا د هېواد د ګټو خلاف، د اولیا ګټو. ګورې اوس موږ د نظام په لومړۍ مرحله کې یو، تقریبا درې میاشتې، لومړۍ درې میاشتې تېرېدونکې دي. تاسې که چېرته فرض کوئ چې دغه ډول حالت په امریکا کې، په اروپا، د اروپا په کوم پرمختللي هېواد کې هم رامنځته شي، چې یو نظام بشپړ ونړېږي، حکومت ونړېږي، بل نوی نظام جوړ شي، بنسټونه له نوي سره جوړېږي، تشکیلات ټول له نوي سره، اردو، پولیس، استخبارات، هر څه له نوي سره جوړېږي، نو تاسو فکر کوئ چې په هغه پرمختللو هېوادونو کې به هم چاته اجازه ورکړل شي چې مظاهره وکړي؟ دقیقا نه ورکوي اجازه، ځکه دا یو بیړنی حالت ده. نظام چې د حکومت د حکومت په چلولو کې موږ د هیچ چا مرستې ته اړتیا نه لرو، الحمدلله. اسلامي امارت د حکومت چلولو لپاره فعلاً د ټولو مامورینو، د افغانستان د ټولو مامورینو لپاره بودیجه لري، بودیجه ځانګړې شوې ده. یوازې د یوې میاشتې معاش نه، بلکې د تیرو درو میاشتو معاش بودیجه موږ لرو. ښه،
نو بیا وای ستونزه کوم ځای کې ده ستونزه دا ده چې موږ مخکې څو څو ځله واضحه کړی ده چې مخکې پخوا خو خیالي پولیس وو خیالي کارمندان وو خیالي مامورین وو خیالي ریاستونه وو حتی خیالي مکاتب جوړ شوي وو خیالي پوستې وو دغه شیان وو اسلامي عمارت کوشش کوي چې دا لیستونه د وزارتونو په شفاف ډول راشي او د هغې مطابق بیا تنخواه ورکړل شي موږ باید معاش د پخوانیو لیستونو مطابق ونه لیږو که نه ولایاتو ته یا وزارتونو ته باید د وزارتونو نه پاک لیستونه صفا لیستونه هغه لیستونه چې کوم کارمندان حاضر دي هغه لیستونه ترې وغوښتل شي د هغې لیستونه مطابق یعنې زه وایم چې ستونزه همدا ده چې دا مخکې یادونه وکوله چې لیستونه صفا پاک ولیږل شي مالیه وزارت ته هغوی معاشونه ورکوي معاشونه اجرا کوي او معاشونه ډېرو ځینو وزارتونو کې معاشونه توزیع شوي هم دي تقسیم شوي دي په دا نورو کې به هم توزیع شي په اول قدم کې د اسد د میاشتې معاش توزیع کېږي په دویم قدم کې بیا د سنبلې او د میزان او د سنبلې د میاشتې معاش توزیع کېږي تقسیمېږي نو یعنی د دې لپاره موږ بودیجه لرو د بودیجې ستونزه موږ نه لرو ستونزه دغه تخنیکي ستونزه ده چې انشاءالله زر حل کېدونکې ده او دې کې باید حکومت چلولنه وشي خامخا انشاءالله او په حکومت چلولو کې ګورئ موږ هیڅ اړتیا نه لرو چې موږ د بهر نه مرستې موږ د خپل یوه مامور معاش د بل چا نه وغواړو دا ډېره د شرم او د عیب خبره ده چې زه د خپل مامور معاش د بل هېواد نه غواړم متاسفانه چې تېر نظام په تېر نظام کې د دوی د پولیسو د اردو د استخباراتو معاشونه د امریکایانو لخوا وو هغه مالیه وزارت نه ورکول تاسو ته بهتره معلومه ده د کورنیو چارو وزارت د پولیسو د دفاع وزارت د اردو او د ملي امنیت د ریاست د ټولو معاشونه د امریکایانو لخوا وو مالیه وزارت دوی ته معاشونه نه ورکول تر اخره پورې معاشونه یې د دوی لاسه وو نو موږ وایو ولې باید نظام په بل چا پردیو مرستو وچو الحمدلله د موږ د هېواد خپل عاید ده اوس چې د موږ د هېواد د ګمرکاتو یا نور کوم عایدات دي هغه د نظام د چلولو دپاره بالکل کفایت کوي خو چې په شفاف ډول راټول شي الحمدلله اسلامي امارت د شفافیت په برخه کې کافی تجربه لري او په دې برخه کې یعنی په ځان ډېر بسیا دی او یعنی د ځان په ځان یو هغه کوي چې شفافیت ډېر دی الحمدلله اوس په دومره موده کې هم چې څومره داخلي د کورنۍ عواید دي هغه په شفاف ډول راټول شوي دي او حتی تاسو ته زه یو لنډ ډبېلګه ووایم د ملا صالح په کور کې میلیونونه ډالر پیدا کېږي دغه ډالر یو دوه درې مجاهدین پیدا کوي اغه رسنیو تراوزی یعنی اغه بیت المال تسپارل کیږي کچیر د قیاس کو د مخکینه ادارې چارواکو کچیر ته دغه ډالر پیدا کړی وي خپل می حیف مایل کړی وي څوک پدې پسې و خپل پیدا کړل جې ته به واچول اس معلومات بنوې شوی یوازې د ملا صالح په کور کې نه د ډیرو چارواکو په کورونو کې دغه ډالر سره زر یو شیبل شي پیدا شوی دي په میلیونونو افغانۍ په میلیونونو ډالر پیدا شوی دي په پورا امانتداري اسلامی امارت بیت المال ته مالی وزارت سپارل شوی دی راځي عادلانه قضاوت وکړو منفی اړخونه هم شته هغه هغه موږ سترګې نشو پټولی ستونزې شته ستونزې موجودې دي لکه څنګه چې تاسو یادونه وکوله ما په سر کې هم یادونه وکوله چې د ستونزو لوی لامل دا و چې یو موږ د یو غیر مترقبه حالت سره مخ شو چې موږ هغې ته تیاری هم نه درلود او اټکل شوي هم دا نه و چې داسې یو څه به پیښیږي متاسفانه نو ستونزې هم د هغې وجې نه دي ستونزې ځکه رامنځته شوې بل ګورئ د نړیوالو فشارونه یا د افغانستان سرمایه چې په ډېر ظالمانه ډول کنګل شوې ده ګورئ دا د ملت حق ده دا د ملت سرمایه ده امریکا په هیڅ نړیوال قانون کې حق نه لري چې دغه سرمایه کنګل کړي هیڅ حق بس وچ زور ده شل کاله د موږ خاوره اشغال کړې وه هغه د اوسې د موږ سرمایه اشغال کړې ده کنګل کړې ده دا د ملت سرمایه ده د ملت حق ده ځینو هیوادونو اساسي غوښتنه چې ده هغه په نظام کې هغه خلک رامخکې کول دي چې په هغې نه دوی شل کاله سرمایه ګذاري کړې ده شل کاله دوی روزلي دي یو داسې سلاته جوړه کړه لکه په تېرو شلو کلونو کې به چې جوړوله کرزي ته یې جوړه کړه غني ته یې جوړه کړه دوی به چې کوم شی جوړوله هغه ډول دوی غواړي چې په اسلامي عمارت هم تحمیل کړي چې دلته دوی خپل جاسوسان په نظام کې دننه ځای په ځای کړي او هغه بیا د دوی ګټو ته وفادار وي یعنی دوی بیا هم غواړي چې افغانستان بیا هم د دوی په غیر مستقیم ډول د دوی د سلطې لاندې او د دوی د پیسې امریکایان چې د نړۍ قدرتونه چې دي دا خو افغانستان خو یو صندوق ده د سرو زرو ډک صندوق ده سره بند د دې د اثر چې موږ را خلاصو نو نړیوال غل خامه خطه باندې ته چک ناس دي چې څړولې موږ چور کو څړولې سهم کې واخلو اسلامي امارت د افغانستان د زیرمو په اړه د افغانستان د منابعو په اړه به داسې تصمیم نیسي چې هغه د هیواد د
حکومتی اولیاء ګټو د هیواد د منافع سره اړخ لګوي او په ټکر کې نه یوازې امریکا نه ډېر هیوادونه داسې څه په فکر کې لري چې د افغانستان زیرمې په داسې شکل دوی ویسي لکه پخوا یې چې وړي پخوا د افغانستان زیرمې د افغانستان قراردادونه پرته له کوم داوطلبۍ په وچ زور او بدماشۍ دوی د دوی حق ولې د مسو عینک کان قرارداد ولې تر اخره پورې دا کار نه کېدو ناکام و داسې نورې ډېرې پروژې په افغانستان کې ولې ناکامې شوې ځکه ناکامې چې دلته یو نا انډوله سیالي د هیوادونو په منځ کې روانه وه موږ باید موږ د خپلې ګټې باید مهمې وي دغه سیالي باید موږ مدیریت کړو د دې نه موږ باید سالمه استفاده وکړو سالمه ګټه ترې واخلو د خپل هیواد د خپل هیواد د علیا ګټو په رڼا کې چې موږ باید خپلې ګټې باید موږ ته مهمې وي څو وزارتونه دي که د دې وزارتونو پر اس کې تاسې داسې سړی غواړئ چې د دې وزارتونو رأس داسې یو څوک راشي چې هغه د تېر نظام چارواکی وي یا مثال طالب نه وي نو دا جلا غوښتنه ده که چېرې داسې نظام کې په حکومت کې په تشکیل کې داسې خلک غواړئ نو زه ډېر مثالونه تاسو ته درکولی شم چې دا حتی هغه خلک خو پرېږده چې په تېر نظام کې نه وو چې په تېر نظام کې څوک وو تاسې راشئ زموږ وزارت ته راشئ زموږ وزارت کې ریاستونه نه زه تاسې ګرځوم زموږ په وزارت کې تقریبا پنځه پنځوس ریاستونه دي په دې ریاستونو کې یو رئیس ریاست ته مقرر شوی ده نور ټول هماغه زړه پرسونل راغوښتل شوی ده زما خپل ریاست ده تاسې ته زه خیالی شم دغه زما د ریاست مامورین زما کارمندان زما خبرې اوس اوري ما زه رئیس راغلی یم ریاست سره د دې نه چې زه د سلو نه پورته پرسونل او کارمندان یوازې په وزارت کې لرم هغه ولایاتو کې خو پرېږدی دغه ټول پرسونل ما راغوښتی ده پخوانی کارمندان د دولت دي ټول ما راغوښتی یوازې زه رئیس ورته راغلی یم نور ټول دوی ما راغوښتي دي ما سره په کار مسول دا یوازې زما اداره نه ده په ټولو اداراتو کې پخوانی کارمندان راغوښتل کېږي دوی پسې زنګ وهل کېږي دوی پسې بار بار زنګونه وهل کېږي چې تاسې راشئ خپلې دندې ته خپل کار ته راشئ نو خو دغه معنا د هم شموله ده دغه معنا د یو داسې نظام ده چې ټول افغانان پکې ځان وي او که چېرته دا یو څو وزارتونه دي د دې غوښتنه کېږي چې دې وزارتونو پر اس کې دې زه راشم دا بیا جلا غوښتنه خو په لاندې کچه ټول ملت باید په نظام کې ځان وګوري هر چا ته باید وخت ورکړل شي هر چا ته باید د خدمت موقع ورکړل شي الحمدلله موږ ټولو د هېواد ټولو اقوامو ته هغه که تاجک ده که ازبک ده که پښتون ده که هزاره ده که نور قومونه د افغانستان دي ټول قومونه په نظام کې ځان ویني او ځای ورکړل شوی ده